السلام علیکم. نننۍ ویډیو زموږ د سعودي عرب په باره کې ده. په سعودي عرب په خانه کعبه باندې طوافونه څنګه بند شوي او د څه د وجې بند شوي دي. د سعودي بادشاه ملک سلیمان ویلي دي چې د خانه کعبې طوافونه بند کړي او سفر باندې چې کوم کسان راځي باید چې د هغوی د میډیکل سرټیفیکیټ ورسره حتمن وي. که د میډیکل سرټیفیکیټ ورسره نه وي نو فوراً ورته سفر کوئ. فوراً یې خپل ملک ته ولېږئ، ولې چې دوی سره به ځان سره وایرس او بیماري د راوړي وي. تر اوسه پورې د خانه کعبې طوافونه بند دي. بیت الله شریف طوافونه مکمل بند کړي دي او بهري کسان د سفر د راتګ نه وي بند کړي. په دې کې بهري کسانو ته ډېر غټ تکلیف دی، ولې چې هغوی وایي چې موږ په لکونو روپو تاوان کړی دی او موږ اوس چې کوم مقصد ته راغلي وو هغه مقصد موږ ترلاسه نه کړو، یعنې د دې تاوان به موږ د چا نه غواړو. او اوس په هلته کې چې کوم مسافر بهرني کسان دي نو هغوی ډېر غټ فریاد کوي چې یعنې موږ نه حج وکړه او نه موږ زیارتونه وکړي. ملک سلیمان د سعودي عرب بادشاه ورته دا خبره کوي چې بالکل د 10 ورځو دپاره د بیت الله شریف طواف مکمل بند دی او عمرې پرې مکمل د بهرني کسانو دپاره مکمل عمرې بندې کړي. ولې چې دی د څه د وجې بند کړي، یعنې هغوی د وایرسو نه ډېر سخت یېرېږي او د وایرسو یوه پروپیګنډا سټارټ شوې ده. سعودي بادشاه خپلو پولیسو ته ویلي دي چې مکمل دا طوافونه بیت الله شریف مکمل بند کړي. نو څوک مانځه ته ولګېدی او نه څوک داسې دننه ورپلګېدی، ولې چې داسې کسان په دې کې وي چې هغوی باندې به جراثیم نښتې وي او موږ او تاسو ته به داسې پته نه وي او باید چې دا به زموږ په ملک کې دا جراثیم خور شي. حتمن نن سبا هلته کې خلکو ته غټ تکلیف دی او نن سبا چې څوک ځي نو حتمن ورسره چې د میډیکل سرټیفیکیټ ورسره نه وي نو هغوی سفر نشي کولی او هغه په څه دوران کې به الله دا میډیکل سرټیفیکیټ ورکوي. یعنې د سفر نه 24 غنټې مخکې به دا د میډیکل سرټیفیکیټ دا تازوي او که چېرې چا سره د میډیکل سرټیفیکیټ نه وي نو هغوی ته یې څه اجازت نشته چې هغوی بهر ملک ته سفر وکړي یا عمرې ته لاړ شي. زموږ ته نننۍ معلومات د دې ځای پورې دی. که زموږ ته معلومات ستاسو خوښ شوي دا ویډیو د ساتمن نه کوم دا چینل ته سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهه چې دغه هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در